بیا هم راځو د Konversation یا Teilsprechen برخې د څلورم درس دوهمې ویډیو ته. د څلورم درس دوهمه ویډیو ده زموږ تاسو د Einkaufs ډیالوګ په باره کې باندې. Einkaufs بیا هم همغه د خریدارۍ بخش Einkauf یعنې خریدارۍ ته وایي. ډیالوګ یعنې د خریدارۍ یو ډیالوګ دی، یو خبرې اترې دي خریدارۍ په باره کې باندې. مثلا یو نفر دی هغه ځي مارکیټ ته یا سوپر مارکیټ ته ځي او هلته پوښتنه کوي چې زه مثلا وایي یو کوټ غواړم یا یو جمپر غواړم، د هغې په باره کې پوښتنه کوي، د هغې د سایز په باره کې او د هغې د رنګ په باره کې چې سایز یې غټ دی وړوکی دی، رنګ یې څنګه دی، د دې ټولو باره کې باندې پوښتنې کوي او همدغسې راځو اوس دلته په مثالونو کې دا واضح کوو تر څو تاسو بیا ښه سر په خلاص شي. دلته په دا شین خط چې دی په دې کې یو مشتری دی یا ګراک دی، دا ځي سوپر مارکیټ ته او د سوپر مارکیټ کې د دوکاندار سره یو Gespräch کوي، Einladungs یو ډیالوګ یا Gespräch د خریدارۍ یو Gespräch ورسره کوي یا خبرې اترې ورسره کوي. اوس راځو دلته په دې کې لومړی دی دلته وایي چې مثلا موږ تاسو چې دوکان ته ځو یا هم مارکیټ ته ځو څنګه شروع کوو، څه باید ووایو. مثلا اول وایي چې Entschuldigung یعنې بښنه غواړم، د یو چا مثلا توجه ځان ته راړو، د دوکاندار توجه ځان ته راړو، دوکاندار ته وایي چې Entschuldigung wo finde ich hier Jacken und Mäntel وایي چیرته زه پیدا کولی شم یاکن جاکټونه او منټل بالاپوش ته وایي. په پښتو کې ورته په دقیق نامه ورته نه پوهیږم خو جاکن یعنی جاکټ یا جمپر چې موږ تاسو ورته وایو، او منټل جمع د هغه د کورتۍ، هغه اوږدې کورتۍ که چیرې تاسو لیدلې وي هغې ته په فارسي کې ورته بالاپوش وایي، او اوږده کورتۍ چې اوږده مثلا زنګنو پورې هغې ته اصلا دا مانټل دی خو منټل کله چې دا شي یعنی جمع کیږي بیا کله دا اصلا چې دی دلته مثلا که داسې کو مانټل یعنی یو کورتۍ ته وایي او که چیرې بیا دا املاوټ ورکو منټل یعنی جمع کیږي. او دا هم که چیرته مثلا دا هم جمع ده، که چیرته مثلا یاکه ووایو جمپر ته وایي، که چیرې جمع ان ورکو جمع کیږي. دلته پوښتنه یې وکړه چې Entschuldigung wo finde ich hier Jacken und Mäntel وایي چیرته زه کولی شم پیدا کړم یا چیرته دي جاکن جمپرونه او کورتیانې. دا ورته وایي چې په ځواب کې ورته وایي چې in der ersten Etage په لومړي منزل کې. بل سوال دی وایي چې مثلا پوښتنه کوو چې können Sie mir bitte helfen ich suche einen Wintermantel. اوس لاړو لومړي منزل ته، دا سړی هغه لاړو لومړي منزل ته، ګراک یا مشتری چې دی لومړي منزل ته لاړو، په لومړي منزل کې اوس هلته پوښتنه کوي وایي چې können Sie mir bitte helfen وایي آیا تاسو کولی شئ زما سره کومک وکړئ. ich suche einen Wintermantel وایي زه ګرځم یا په پلټه کې یم یا ګورم یو Wintermantel یعنی ژمنی یا د ژمي کورتۍ. دلته welche große bitte دوکاندار ورته وایي کوم سایز یې غواړئ، کومه اندازه یې غواړئ. große welche große bitte کومه اندازه غواړئ، په کومه اندازه یا کوم نمبر د اندازه ده. ورته وایي چې ich glaube 40 oder 42 وایي فکر کوم 40 نمبر او یا هم 42 نمبره. دلته دا ورته وایي چې in große 40 habe ich diesen hellen وایي په in große 40 په 40 اندازه کې یا په دغه 40 سایز کې habe ich diesen hellen یعنی په دغه زه لرم په دغه hellen زیړ رنګ کې. دلته دا ورته وایي چې nein die Farbe steht mir nicht وایي nein دا رنګ د ما خوښ نشو یا دا رنګ د ما سره نه ښایي. دلته haben Sie denn auch in dunkelrot
oder blau. دلته ورته وایي چې آیا ته دا په dunkel rot یعنې تیز سور او یا هم جګري رنګ موږ تاسو ورته وایي جګري رنګ او یا هم په بلاوې آبي رنګ کې تاسو لرئ ده او ورته وایي چې ja, möchten Sie den mal anprobieren? Da haben in große 40 habe ich diesen hellen وایي زیړ رنګ کې لرم möchten Sie den mal anprobieren و آیا تاسو غواړئ چې دا یو وار چک یې کړئ ټسټ یې کړئ یا په ځان یې وګورئ دا ورته په ځواب کې وایي چې nein die Farbe steht mir nicht یعنی دا رنګ د ما خوښ نه شو یا دا رنګ د ما سره نه ښایي haben Sie den auch in dunkelrot oder blau وایي آیا ته دا په جګري رنګ او یا په آبي رنګ کې لرې دلته په څلورم کې اوس ورته وایي چې ja aber leider nur in große 42 وایي هو لرم یې په دغه جګري او آبي رنګ کې خو aber leider nur in große 42 وایي لرم یې خو تنها 42 اندازه یې لرم یا 42 سایز یې لرم بل نه لرم da ورته وایي چې gut dann probiere ich den dunkelroten an وایي ښه نو یا ډېر ښه dann probiere ich نو وایي بیا زه یو وار چک کومه یا په ځان یې ګورمه den dunkelroten وایي دغه جګري رنګ یو وار ښه اوس راځو بیا هم هغه د موږ تاسو لومړی هغه ډیالوګ و Einkaufsdialog یا د خریدارۍ خبرې اترې سوالونه او ځوابونه وو اوس راځو دلته بیا هم موږ تاسو دوهم ډیالوګ ته راځو wo ist hier die Herrenabteilung مثلا تاسو یو هغه ته لاړئ مارکیټ ته لاړئ هلته پوښتنه کوئ مثلا په اکثره مارکیټونو کې مثلا د ښځینه‌وو شیان چې وي هغه ټول په یو منزل کې وي د نارینه‌وو په بل منزل کې وي او د ماشومانو په بل منزل کې وي اوس دلته پوښتنه ځینې کوي چې wo ist hier die Herrenabteilung وایي دلته چیرته دی د هغه نارینه‌وو بخش او یا هم بخش یې ووایو د نارینه‌وو د شیانو خرڅولو بخش یا د کالیو یا نورو شیانو خرڅولو بخش یې چیرته دی یا په فارسي کې ورته بخش آقایان چې وایي که نه نو دلته دا په ځواب کې ورته وایي چې das ist hier gleich rechts وایي das ist hier هغه دلته دی gleich rechts سمدستي راسته طرف ته ښه بیا هم دلته هغه پوښتنه کوي ګیراک پوښتنه کوي یا مشتری پوښتنه کوي وایي چې ich suche Hemden وایي زه ګرځم په یا غواړم یا ګورم Hemden یا خانقاقونه یا خانقاقونه دا اوس دکاندار ورته ښیي چې wie gefällt Ihnen dieses rote هلته یو سور یې خانقاق ایښی دی هغه ورته ښیي چې دغه سور یې خانقاق تاته څنګه ښکاري دا څنګه دی آیا دی تا خوښ دی ګراک ورته یا مشتری ورته وایي چې یا ganz gut وایي او ډېر ښه دی kann ich das mal anprobieren وایي آیا کولی شم دا یو وار زه anprobieren دا یو وار زه ټیسټ کړم یا یو وار زه په ځان باندې چک کړم ویې ګورم دلته دوکاندار ورته په ځواب کې وایي چې ja natürlich وایي هو طبعا das steht Ihnen bestimmt sehr gut وایي دا د تا سره ډېر ښه ښکاري اوس دا ورته وایي چې ګراک ورته وایي یا مشتری ورته وایي چې aber die Ärmel sind zu lang وایي ولې Ärmel لستوڼیو ته وایي لستوڼي چې دي دا zu lang ډېر اوږده دي دوکاندار ورته وایي چې moment وایي صبر یا moment یا صبر وکړه ich gebe Ihnen زه درکوم تا ته ein andere große یو بل اندازه یعنی چې لستوڼي کوچني وي اوس راځو بیا هم دلته موږ تاسو یو بل Einkauf هغه ته راځو د یو Einkauf dialog ته راځو په دې Einkauf dialog کې دا بیا هم د هغه په باره کې باندې دی د خریدارۍ په باره کې باندې دې کې بیا هم دلته
یو طرف ته ګراک یا مشتری دی او بل طرف ته دکاندار. دلته وایي چې هالو، مثلا په سر کې مو تاسو لیکو چې هالو ګوتن تاګ. دلته هغه هم ورته وایي چې هالو ګوتن تاګ. دلته دوکاندار ورته وایي چې Sie wünschen bitte، وایي تاسو د څه شي توقع لرئ یا څه شی غواړئ. دلته دا ورته وایي چې Ich suche eine Jeans، وایي زه په یو جینز یا پتلون پسې ګرځم یا ګورم. دا ورته وایي چې Suchen Sie eine bestimmte Marke، وایي آیا ته په یو مشخص مارک یا برانډ پسې ګرځې یا مشخص مارکه پسې ګرځې. هغه ورته وایي چې Nein das ist egal، وایي نه یو دا ماته هغه نه لري. Das ist egal یعنی په ما یې فرق نشته، دا ماته کوم فرق نه لري چې یو برانډ دی. Haben Sie etwas preiswertes da، ورته وایي چې آیا ته یو مناسب قیمته هغه لري چې مناسب قیمت وي، یو جینز یا پتلون لري. او ورته وایي چې Ja probieren Sie mal diese dunkelblaue die ist reduziert، وایي هو دغه dunkelblau وایي دغه تیز dunkelblau یعنی تیز آبي رنګ چې دی دا یو ورته په ځان کې وګوره. Die ist reduziert، وایي د دې قیمت چې دی کم شوی دی، یعنی هغه تاسو لیدلي په بعضو ځایو کې هغه ورکوي، یو تخفیف یې ورکړی وي، ډسکاونټ یې ورکړی وي، نو دلته یې هم وایي دا دې کې تخفیف ورکړل شوی دی. اوس بل دی بیا پوښتنه کوي چې eigentlich möchte ich lieber eine schwarz، اوس هغه dunkel blau رنګ دی که نه، تیز آبي رنګ دی. دا ورته وایي چې eigentlich وایي که وایي په حقیقت کې غواړم زه یو تور رنګ. Dann nehmen Sie diese her، نو دوکاندار ورته وایي چې هغه ته د دغه ځای څخه اخیستلی شي. Aber die ist doch sicher teuer، وایي خو هغه چې دی doch، نو وایي دا چې دی sicher teuer، وایي دغه ګراک ورته وایي دا چې دی دا خو قیمته دی. دلته بیا هغه ورته وایي چې دوکاندار ورته وایي چې Nein die ist auch reduziert، وایي نه دا هم قیمت یې کم شوی یا په دې کې هم تخفیف لګېدلی دی یا ډسکاونټ لګېدلی دی. دلته بیا دا ورته وایي چې super die passt gut، وایي دا وایي super وایي عالی دی، دا die passt gut یعنی دا مناسب دی، دا ښه دی. ښه، د څلورم درس دریمه ویډیو زموږ تاسو په همدې ځای باندې ختمیږي او د څلورم درس څلورمه ویډیو چې هغه د ریډیمیټلز په باره کې باندې ده. ریډیمیټل یعنی د خبرو اترو ابزار یا د خبرو کولو ابزار، یعنی هغه جملې یا کلمات چې د هغې په واسطه سره موږ تاسو خبرې اترې په الماني ژبه کې جوړوو. غدې معنا خبرې، میټل ابزار ته وایي، یعنی د خبرو اترو ابزار. نو راځو موږ تاسو دا د څلورم درس په اخرنۍ ویډیو کې وایو او هیله ده چې تر دې دمه مو په درس باندې سر خلاص شوی وي. د نورو درسونو دپاره او د څلورم درس د پاتې ویډیو دپاره بیا هم زموږ سره اوسئ.